روغتیا شتمني ده. روغ صورت نیمه پاچاهي ده. په دې خبرونه کې د روغتیا اړوند بیلابیل ګټور معلومات درته وړاندې کوو. د سپوږمۍ راډیو درنو او قدرمن اوریدونکو په سلامونه او نیکو هیلو مو یوې بلې روغتیایي خپرونې ته هرکلی کوم په دې هیله چې روغ جوړ خوښ او خوشحاله به یاست. په نننۍ خپرونه کې به له تاسو قدرمن اوریدونکو سره پر دې خبرې وکړو چې ولې وېښتان توېېږي، کوم عوامل یې کمزوري کوي، کومې ناروغۍ د وېښتانو پر روغتیا اغیز لري، کوم خواړه زموږ وېښتان قوي او سالم ساتي او څنګه کولی شو خپل وېښتان له تویېدو څخه وساتو او پیاوړي یې کړو. وېښتان یوازې د انسان د ښکلا یوه برخه نه بلکې د بدن د روغتیا یوه مهمه نښه هم ګڼل کیږي. کله چې د انسان وېښتان سالم، قوي او ځلانده وي دا ډیری وخت د بدن د ښه حالت څرګندونه کوي. خو کله چې وېښتان ډیر تویېږي، کمزوري کیږي یا خپل طبیعي حالت له لاسه ورکوي نو دا کیدای شي د بدن د داخلي ستونزو یوه نښه وي. ډیری خلک کله چې خپل وېښتان تویېدونکي وویني سمدستي اندېښمن کیږي او فکر کوي چې ښایي د تل لپاره خپل وېښتان له لاسه ورکړي. خو حقیقت دا دی چې د وېښتانو تویېدل تل د یوې خطرناکې ستونزې معنا نه لري. د انسان له سر څخه هره ورځ یو شمېر وېښتان طبیعي ډول تویېږي ځکه د وېښتانو د ودې دوره هم د بدن د نورو حجرو په څیر بدلیږي. خو ستونزه هغه وخت رامنځته کیږي چې د وېښتانو تویېدل له عادي اندازې زیات شي او نوي وېښتان د توی شوو وېښتانو ځای ونه نیسي. د انسان د سر پر پوستو کې زرګونه د وېښتانو ریښې یا فولیکونه موجود دي. هر وېښته له همدې ریښې څخه وده کوي. کله چې دا ریښې کمزوري شي وېښتان نري کیږي، ژر ماتیږي او تویېدل یې زیاتیږي. د دې حالت لاملونه بیلابیل کیدای شي چې ځینې یې د ژوند له عادتونو سره تړاو لري او ځینې یې د بدن له داخلي ناروغیو سره. د وېښتانو د تویېدو یو له تر ټولو عامو لاملونو څخه وراثت دی. ډیری نارینه او ځینې ښځې د کورنۍ له لارې د وېښتانو د کمیدو له ستونزو سره مخ کیږي. په دې حالت کې د بدن ځینې هورمونونه د وېښتانو په ریښو اغیز کوي او ورو ورو یې کمزوري کوي. په نارینه‌وو کې اکثره د تندي له برخې او د سر له منځنۍ برخې وېښتان کمیږي، خو په ښځو کې بیا د سر عمومي وېښتان نري کیږي. بل مهم لامل ذهني فشار او رواني ستونزې دي. کله چې انسان د اوږدې مودې لپاره له سخت فشار، اندېښنې، خفګان یا بېخوبي سره مخ وي د بدن طبیعي توازن ګډوډېږي. دا حالت د وېښتانو د ودې دوره اغېزمنوي او ځینې وخت د ډېرو تویېدو سبب ګرځي. ډېری کسان له یوې سختې ناروغۍ، غمجنې پیښې یا زیات فشار وروسته د وېښتانو له ناڅاپي تویېدو شکایت کوي. د وېښتانو د روغتیا لپاره مناسب خوراک هم ډیر مهم دی. زموږ بدن د وېښتانو د جوړولو لپاره پروټین، ویټامینونه او معدني موادو ته اړتیا لري. که په بدن کې د اوسپنې، زنک، ویټامین ډي، ویټامین B12 او نور مهمو موادو کمښت وي نو وېښتان کمزوري کیږي او تویېدل یې زیاتیږي. کمخوني یا د وینې د اوسپنې کمښت په ځانګړي ډول د ښځو ترمنځ د وېښتانو د تویېدو یو عام لامل دی. کله چې بدن ته کافي اوسپنه ونه رسیږي نو د بدن بیلابیلې برخې اغېزمنېږي او وېښتان هم خپل قوت له لاسه ورکوي. هغه کسان چې دوامداره ستړیا، د پوستکي ژیړوالی او د وېښتانو زیات تویېدل لري باید د وینې معاینه وکړي. د تایراید ناروغي هم د وېښتانو پر حالت اغیز کولی شي. تایراید هغه غده ده چې د بدن د انرژي او میتابولیزم په تنظیم کې مهم رول لري. که دا غده کمه یا زیاته فعاله شي نو د وېښتانو وده ګډوډېدلی شي. همدارنګه ځینې نورې ناروغۍ لکه شکر، د هورمونونو ګډوډي، د پوستکي ځینې ناروغۍ او ځینې انتنانات هم د وېښتانو د تویېدو سبب کیدای شي. له همدې امله که د وېښتانو تویېدل ډیر وي د اوږدې مودې لپاره دوام وکړي نو یوازې د ښکلا ستونزه نه بلکې باید د بدن عمومي حالت ته هم وکتل شي.
د وېښتانو د سالم ساتلو لپاره باید لومړی خپل خوراک ته پاملرنه وکړو. هغه خواړه چې پروټین لري لکه هګۍ، کب، غوښه، لوبیا او مغز لرونکي توکي د وېښتانو د ودې لپاره ډیر مهم دي. تازه میوې او سبزیجات هم بدن ته هغه ویټامینونه ورکوي چې د وېښتانو لپاره اړین دي. اوبه هم د وېښتانو په روغتیا کې مهم رول لري. د بدن د اوبو کمښت د پوستکي او وېښتانو وچوالی زیاتولی شي. له همدې امله باید هره ورځ کافي اوبه وڅښل شي. د وېښتانو مینځل هم باید په مناسب ډول ترسره شي. ډیر کم یا ډیر زیات مینځل دواړه ځینې ستونزې پیدا کولی شي. غوره ده چې د خپلو وېښتانو د ډول مطابق مناسب شامپو وکارول شي او له داسې موادو ډډه وشي چې پوستکی حساسوي. د وېښتانو د تویېدو درملنه د اصلي لامل له پیژندلو وروسته کیږي. که لامل د ویټامینونو کمښت وي نو د اړینو موادو پوره کول مرسته کوي. که ستونزه د هورمونونو یا کومې ناروغۍ له امله وي نو د همغې ناروغۍ درملنه اړینه ده. ځینې طبي درملنې هم شته چې متخصص ډاکټران یې د ناروغ د حالت مطابق سپارښتنه کوي. د وېښتانو د تویېدو په اړه یوه مهمه خبره دا ده چې باید د ستونزې اصلي لامل پیدا شي. ډېری خلک یوازې د باندنۍ درملنې هڅه کوي لکه تیل، شامپو او بېلابېل کریمونه کاروي. دغه راز د وېښتانو د تویېدو په درملنه کې صبر ډیر مهم دی. وېښتان په یوه یا دوه ورځو کې نه پیاوړي کیږي ځکه د وېښتانو وده یو طبیعي دوره لري. ډیری درملنې څو میاشتې وخت غواړي خو انسان باید له بیړې څخه کار وانخلي او د متخصص سپارښتنې عملي کړي. هغه کسان چې تل لږ خوب کوي، ډیر تشویش لري او د ژوند منظم مهالویش نه لري کیدای شي د وېښتانو له کمزوري سره مخ شي. خوب هغه وخت دی چې بدن خپل ځان بیرته رغوي او د بدن ډیری مهم فعالیتونه تنظیمیږي. له همدې امله د شپې کافي خوب د روغتیا یوه مهمه برخه ده. د سر پوستکی پاک ساتل هم ډیر مهم دي ځکه چې د سر پوستکی د وېښتانو د ودې ځای دی. که د سر پوستکی ډیر وچ، غوړ یا په کومه ناروغۍ اخته وي نو د وېښتانو پر وده اغیز کولی شي. که څوک د سر پوستکي خارښت، ډیرې سپینې دانې، زخمونه یا غیر عادي بدلونونه وویني باید د ډاکټر مشوره واخلي. نو قدرمن اوریدونکو هڅه وکړئ چې له بې باوره درملو او ناسمو مشورو څخه ځان وساتئ ځکه هره ستونزه خپله ځانګړې درملنه غواړي. روغتیا هغه پانګه ده چې باید هره ورځ ورته پاملرنه وشي. په پای کې دا پیغام درته پرېږدم چې د خپل بدن هره نښه جدي ونیسئ. که وېښتان مو تویېږي یوازې د ظاهري ستونزې په توګه ورته مه ګورئ بلکې د خپل بدن حالت ته پام وکړئ. سالم خوراک، سالم ژوند او پر وخت د متخصص مشوره کولی شي ستاسو د روغتیا په ساتنه کې مهم رول ولري. نو قدرمن اوریدونکو په دې هیله چې دغه خپرونه به مو د پام او خوښې وړ ګرځېدلې وي او له دغو معلوماتو څخه به په خپل ژوند او روغتیا کې ګټه واخلئ. په همدې سره زموږ نننۍ چمتو شوې خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او یوې بلې خپرونې چې بیا به هم ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، تاسو په لوی او سپېڅلي څښتن تعالی سپارم. ښاد، خوښ او خوشحاله ژوند ولرئ. د الله په امان.